دا پاکستان پخوانی وزیراعظم او تحریک انصاف ګوند مشر عمران خان نه په یوه مرکه کې له سختو پوښتنو کولو وروسته د جرمني د ټي وي قرباني ملیسا چون وایي چې هغې ته په سوشل میډیا د جنسي تیری او وجنې ګڼ شمېر ګواښونه شوي دي. په ټویټر خپل یو بیان کې دغه قرباني ویلي چې هغې ته د جنسي تیری او وجنې له ګواښونو کېدو وروسته هغې په ټویټر کې خپله د کمنټونو یا تبصرو خانه تړلې ده. نوموړې قرباني دا نه ده روښانه کړې چې د جنسي تیری یا وجنې ګواښونه ورته د چا لخوا شوي، خو تر دې وړاندې ګڼ شمېر پاکستاني خبریالانو خو هم نیوکه کړې چې کله هغوی د عمران خان د خوښې برعکس څه څرګندونې کړې دي، نو په غبرګون کې د تحریک انصاف ګوند د پلویانو لخوا په ټولنیزو رسنو د هغوی په ضد کمپین چلول شوي او کنځلې ورته شوي دي. پاکستاني خبریال او د ټي وي قربانه اریدا فاروق یې خو هم یوه له هغې خبریالانو له جملې څخه ده چې وایي چې د پی ټي آی فعالینو یې نه یوازې تل په سوشل میډیا د هغې سپکاوی کړی، بلکې په خپلو جلسو لاریونونو کې د هغې د سپکاوي پلیکارډونه پورته کړي او هغې ته یې ګواښونه کړي دي. په 13 اکتوبر خبریال اریدا فاروق د عمران خان د ګوند په یو لاریون کې د دغه ګوند د یو فعال لخوا د اریدا فاروق په اړه د لیکل شوي یو اعتراضیه چارټ عکس په ټویټر شریک کړی و او ورته یې لیکلي وو چې دا د پی ټی آی د ځوانانو تربیت دی. هغې لیکلي چې یو وارې بیا لانګ مارچ کې فاش بینرونه راغوښتل شوي. هغې د عمران خان نه په خپل دغه ټویټ کې پوښتنه کړې چې آیا د ښځو عزت داسې کېږي؟ خو د کاشف خیاط په نوم د پی ټی آی یو فعال بیا د اریدا فاروق دغه ټویټ ته جواب کې لیکلي وو چې تا سره خو همداسې په کار دي، ځکه چې ته د صحافت په ترس کې په مستقل ډول د یو سیاسي ګوند ایجنډا پر مخ وړې او چې د خپلې پیشې سره بددیانتي کوي نو د کنځلو مستحقه به جوړېږي. د جرمني انکرې ملیسا چان تېره ورځ په خپله یو مرکه کې د عمران خان نه پوښتنه کړې وه چې ته د بې باورۍ د تحریک د لارې د واکمنۍ نه لرې کړل شوي وې او اوس اقتدار ته د بیا رسېدو لپاره خپل شهرت د وسلې په توګه کاروي او اسلام آباد ته لانګ مارچ کوي. آیا ته د امریکې د پخواني صدر ډونالډ ټرمپ، د برازیل د صدر بلوسنیرو او د فلپاین د روډیګز ډویر په پیرس کې ځان احساسوي؟ د دې پوښتنې جواب کې عمران خان ویلي وو چې د هغو حکومت د الیکشن نه بلکې د اکشن یعنی نیلامې د لارې ختم کړل شوي دي. په پاکستان کې زیاتره خبریالان په عمران خان نیوکې کوي چې هغه د خلکو د سپکاوي لپاره د ځوانانو اخلاق خراب کړي دي او دغه ځوانان اوس نه یوازې د عمران خان د سیاسي مخالفینو سپکاوي په ټولنیزو رسنو کوي، بلکې په خپلو کورنو کې د عمران خان په مخالفت کولو خپلو مشرانو ته خوم رابرندېږي. خو عمران خان زیاتره وخت دې تورونو ته په جواب کې وایي چې اوس ځوانان او پیغلې د پاکستاني سیاستدانانو په غلا پوه شوي او د هغوی په وړاندې چې کوم غبرګون ښایي دا د دغو سیاستدانانو د غلو نتیجه ده. الب خان شیرپو، دلبر نیوز، چارسده، د پاکستان.